ډیر مننه چې تاسو وخت راکو نن تاسو د احتجاج ته موږ هم رالو دو خبر یو خو کوم مرګری شهید شوی دی دغه پاړه بل په جانی خیل کې کوم لاشونه پراته دي هم خپل بچی دي سب ویل غواړي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ډیر شکریا ده کوم چې هر ځای کې تاسو د مظلوم आवाज اوشت کړي دا نن چې موږ کوم احتجاج دي دا د قبایلو د وینو د محفوظ جوړولو د بارے بالخصوص زمون عبدالسلام صاحب چې پرون په یو انتهایی قاتلانه عمله کې سخت زخمی شوی دی یو خپې کټتا لاس سخت خراب دی نور بدن باندې زخمونه دي او دین علاوه مولانا عزیز احمد اشرفی زمون صوبائی سالارو اغه کستن په یو ټریفک حادثه کې شهید کړي دي د شاته نه په زور وهلې دي او اغه کې پولیس خپل هم حیران دی وای چې واقعي سم مسله په دې کې ستدا اغا د پاره مونږ راوتی چې د دې تحقیقات وکړي شي او اغه ظالمانو ته قرار واقعي سزا ملو شي زخپل تلم جان خیل دا په جان خیل دا زما علاقہ د خپل د بنو سره رادرومي خو اف ار سره بالکل قریب د زما خلک سره ټچ دي نو آل د کوم ظلم شوی دی حضرت اغا د قابل بیان نه دی اغه لا شنو د سو کتل نشي او حقیقت درته مزه خو چې اغه واقعي بیان ما د خپل زړه راي شي زخپل بچی لرم نو چې کله خپل امور د خپل بچی لاش ته قتل یې نشي او هغه زړه باندې قدرت لري دومره پریشان شي پلار خپل لاش ته نشي قتل تشدد پېښې دومره تشدد شوی سره نشته او بدن څو قتل یې نشي تصویر یې دغه او چې کوم او ډډ باډي دا هغه د کارولو قابل نه دی بالکل هغه دوه هفته نه زیات پس مکه کې دغه سي خاورې پیړولې وي هغه حق کړو ډېر انتهایی ظلم آلته شوی دی او ټارګټ کیلنګ په شمالي وزیرستان کې روان دي جنوبي وزیرستان کې په کومونو په جنگونو وخت کې وجه صدا اپریشن نه شو دین په سم ټارګټ کیلنګ د ګیلا په دی دي سکیورټي ادارو نه شل کال دي اپریشن نه وکړلې او د اپریشن په نتیجه کې امن نه رااله بدمنی رااله نو دې به ذمہوار سو کی هم د سکیورټي ادارې به او شاید دی وجنا چې دا ملک یو نوې سانحې سره دوی په قصب مخامخ اول غواړي لکه سرنګي بنگال کې مایوسی پیدا شو نه محرومتیا پیدا شو خلک مجبور شو چې ملک جدا کړي هم قبایل خو همیشه د پاره پاکستان د پر ویني ور کړی زه ملک له جدا کوم زبا خلک له ایوانونو نه زبا خلک د کورسې نه کوزم چې څوک پاکستان مزید تقسیم ول غواړي اخري ته پوس کوم چې په مرکز کې هم پښتانه ناستي بیا ولې د پښتنو आवाज نه رسی په مخته په مرکز کې هغه ګوډاګې پښتانه دي اغه حقيقي پښتانه نه دي او دا سلیکټډ پښتانه دي دا الیکټډ پښتانه نه دي کچرته دا الیکټډ پښتون مې په پښتون به ضرور غیرت کاو نو اغه ما په خپل باندې اغه نه اوریدلې دي اوای چې زه د دې ادارو په او د سکیورټي ادارو په مخ کې به بس ما خپل عمران خان سره مونږ ته د ټول فاټ ایم ان اس په مخ کې دا خبره کړې چې په پښتون لالیږي پښتون به لالیږي زفکیږي به ورکیږي به او دای به خاموش تماشا نه بلکې مجرمانه غفلت شکار وي جهان مننه جی خجی تاسو باجوړ سره تعلق ته خجی سویل غواړی تحصیل خار امین بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه ډیر شکریا یوسف جان صاحب چې تاسو را لې زمنګ د आवाज مچت کو یقینا په باجوړ کې چې کوم حالات دی په قبایل کې په 2008 کې اپریشن شروع شو زمنګ د خیلو چې د دې اپریشن سره आवाज په باجوړ کې امن راشي د باجوړ خپل قبایلی مشران چې سومره وو حغی په داسې شوې دا چې په یو دماکه کې د سلو نه زیات مشران چې کوم ملکانانو هغه یو زیات راغونډ له هغه شهیدان شو سمره قرباني چې دا هغه دی قبایلو په خپل ور کړی دا سکیورټي فورسز نه دا ور کړی ک یو نیم پکې چرته شهید شوی هغه شهید شوی خو دومره قرباني ور کړل شو لا ته 2008 نو وروسته به و چې کوم باړ ولګي دو پاغه باندې د پاکستان په اربونو روپۍ چې کوم دا هغه خرچ ولې چې د سره به امن راشي خداغه نو وروسته نن چې په باجوړ کې کم یو کربناک او یو عجیب غوند حالات دی هغه تاسو جی ک تاسو راشي راغلی و یو که یو مالدار سړی تاجری هغه تر بته د پاره ټلیفون کیږي هغه غریبانان الته چې کم دینو کا بته ورنه کی په سار لول کور ته بمی خو دی جوړ کې دومره بد حل دومره بد حل جی چې کاروباری کاروبار نشي کوله د غرنګ چې کم دې کم سکیورټي ادارې راغلی دي دا غي د طرف نه دا چې یو څوک یو خبره کوي دا غي بچی چې کم دینو چت چې د کور نه د وسه پوری په زرګاو خلکو چت شوی دي قسم دې چاته دا پته نه ما سه په خپل د سکیس راغلی دي چې کوندو تا غو سره موږ ته دا وایي چې زما خاون شته او کنه شته بچی اتمان دي دا ته پته نه چې زما پلار شته یو کنه شته چې د یتیم نوم خو په ما باندې روان شي د یو سخت حالات دی ورس په ورس باندې تاسو ولیدل به خصوصا زمنګ د جمعیت علما اسلام علما دا ټارګټ کیږي پر اوس کال مفتی سلطان محمد چې د ډیر شو کال عمر او د پی کې صبای 101 سیټي باندې اغا 12000 چې کم نه نو اوټه غشته او اغه شهید کو سار منزلت لو قران وسه په لاس کې ورسو او په قران یو ډس قران لګیدل د مفتی سه باغه شهید شو مولي فاضل اغا چې کم نه نو شهید شو قران درس تناسو قران وسره ولګیدو او اغا چې کم نه نو
شهید شو نو ډېر واجبه غوندې حالات دي اوس موږ نه پوهېږو چې کوم طرف ته لاړ شو بار ملکونو دروازې هغه په موږ باندې بندې دي تاسو یینې ورځ په ورځ باندې اکثر زموږ د قبایلي خلک نوجوانان هغه بار ته ځي تاسو په خپله چې کوم دی نو څوک په کشتو کې لاړل تباه او برباد شو غریبانان دلته تنګ دي دلته ژوند د تېرېدلو چې کوم دی نو یو ماحول نشته دی موږ کوم طرف ته لاړ شو نو زما د حکومت نه مقتدرو ادارو نه دا دغه که تاسو موږ له امن نه شي راکولی موږ ته امن په خپله پرېږدو موږ بیا په خپله راولو که نه